بسم الله الرحمن الرحيم قلوب والله وعد الله ورقة السلام أول باقي سلام أقول السلام عليكم زي أستاذ رور جرام رور جرام رور زي أستاذ رور أستاذ رور هجي باي هجي برضه اوكي بلاي كاميرا اكشن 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 السلام عليكم ستارت اكشن بسم الله الرحمن الرحيم شيطان انا وتخطيب سرور مشتاق نادان زما د سره ټول منو السلام علیکم رونو یہ پڑھڑو ورا سا رائے کلاش استان پہ انٹرویو انترز بیا دا انٹرویو زدی ٹن کرا یہ مسافر سرنا سیما ددن بد اختر پوالہ کی تپوسونا کو صحیح ویڈیو دا سیریس کلاس میں والو دا دا اختر دی کار تے غریب مسافر نہیں خبر ہوگی مسافر مینه والو زه دې ټایم کې یو مسافر سره ناست یم د دنه په تپوس کوم دا د کم ځای دی د کم ځای سره تعلق ساتي او د ده نوم څه دی او د اختر دا او د اختر په واره کې به دې تپوس کوو چې ما ته ګوري ما له خندا راځي مینه والو زه دې ورکه اول ټرای کوم مهمان کوه مینه والو دې ټایم کې زه ناست یم د یو مسافر سره د دنه په تپوس کوو مینوارو دے ٹائم کسی مسافر سر نہ اول ولہ باقی گزارنا کی مسافر ہے کہ خوش کر دے اختر پہ باہر دے خوب پیسی دی پکی پکلی بوتل دس کلو پیسی ہے نشتہ الگ الگ شے خراب دے ہاں گران مینوالو مشتاق جی دے کنا میک خراب پائی دا مکہ اسے ویڈیو خوبصورت مینوالو زدے ٹائم کی مسافر سرنا سے دا مسافر پا حوالہ سارا تپوسو نہ کہو جی دا کلی کی مسافر سنگ بار مسافر سنگ مسن مشتاق سیریس ویڈیو السلام علیکم ناظرین روپا دے ٹائم کی سجاد غمرا گئے اسمان کرا پرے وتا بن کرا وتا ور بوٹ دا سب کیو ما سعودی عرب ریاست کی پٹکا
نقلاری دی د سپین بشر چغه ما واه نقلاری دی د سپین بشر چغه ما واه غلی شه زمان د زړه پر خر چغه ما واه تلی لالی بیا واپس خلی له ناراضی بیا راته بام د سراشنا چغه ما واه لک ته بلاک کنه لک بلاک جی بیا شهر نه ارکی لک شه بلاک ونه زوبه بیا د